profesor, numele Mediu Sărzese, să trebuie fel. Afganistan, la Hope Corner, a gălu, trăgumel, nu, strigă și pe care a lei, pe care a rajui. La Bohtur Hada, pe la Miriu Simon, a gălu și a eranu, a divanu, la Adab Mayananu, au de salvei, drăgu, Bohtanu, a salvei. Andei se pe o ghile, că oana mea, pe sada mara ora, certă tăli de Bohtur. Da, ولی په دې خار کې داسې غلې ده پښتو دا بل سره خو خیر ډېرې باندې ډېر جوابونه دا ما او تا په څه باندې کګلې ده پښتو نه صاحب داسې نه د موږ چیرې داسې نه کوو نه صاحب داسې نه د موږ چیرې داسې نه کوو موږ مینه کې هم جنگ کې هم پاللې ده پښتو او نه ناورم زه ناورم نغارې د ازادۍ وندیش سے پدا گلے کولا اگر پوی چیرا پختو چیدر پختانا پختو طرف تپام نکے نن تصور دو شانواز باقیر ام باور دو ام مفتی سے ام باور دو نانور شاعران ام باور دل تاس دو باندازه شوی چی زمونگ دا کشر کشر وارا وارا شاعران سم رخا سوچو دل لری او بیا پا تیر تیر مونگ چی دا چا پا نامرا دولیو محبوب زبون در طول و نازوله در طول ناول خوزد آغا محترم دیر شکریه دا کم چا چی دادی دا کتاب چاپ کرده دا ایتا دیر احترام او زبال نوری درناوه ده و تورسی چی دا خپل جبه چی دا خپل جبه او خپل لیکوالان و سردوم را بینه لری افغانستان تل دا ادب او ژبې د خدمت لپاره ډېر کار کړی دی او کوي الله دې وکړي چې موږ هم څه وکړی شو بله دا ده چې یو عجیبه اتفاق دی ما په شپږم اووم کې شاعري شروع کړې ده او د ده په څلورم کې شاعري شروع کړې ده او په شپږم کې کتاب چاپ شوی دی دا یو عجیبه خبره دا زما خیال دی چې د دنیا یو بلکل ځانګړی کیس دی او شاعري چې کله ما وکتله نو ټوله ښه معیاري شاعري ده او انشاءالله چې د یوې ورځې نه بلې لو د بلې نه بلې لو د بلې نه بلې لو به دی ښه کېږي ده ته خپلو حالاتو د پلار جدایۍ د مور غربت د مور تکلیفونو د چاپیرچل غمونو ده ته شاعري ښودلې ده او دی شاعر کړی دی ما یې په دې لاس کې تسبیح ولیدې پکار ده چې په دې عمر کې ده لاس ته رورو امیل راځي او تسبیح په لاس کې ما ولیدې نو زما دا خیال دی چې دی کله د دردونو نه د مینې مزلونو ته اوړي نو انشاءالله نوره به هم شاعري ښایسته کېږي دی چې دی په خپل قام په خپله خاوره په خپلو خلکو په ټول انسانیت مین دی او په دومره کم عمر کې ده په 2019 کې شاعري شروع کړې ده او دا د 2021 دی تاسو اندازه وکړئ چې دا جینیس خلق خدای پاک پیدا کوي کله چې د پښتنو د یوسفزو قافله د کابل نه راروانه شوه نو د ملک احمد بابا په مشرۍ کې راروانه شوه د هغه عمر 15 کاله و د 15 کالو په عمر کې ملک احمد بابا د خپلې قبیلې مشر شو او راغی او دلته د مجاهدینو او د تکلیفونو د منډو ترډو نه پس د شیخ ملی بابا او د نورو ملګرو په امداد باندې هغه دلته پښتونخوا ریاست جوړ کړو چې د هغې بریدونه د تبغار نه تر قندهاره پورې وو دا د ملک احمد بابا کارنامه ده چې هغه په 1520 عیسوي کې پښتونخوا ریاست جوړ کړو په هغه 15 کالو په عمر کې دی راغلی و او د هغې نه ته خپل کار روان کړی و او ورو ورو تر دې حده ورسېد چې هغه د دې قابل شو چې پښتنو له د سر سوری وګوري دغسې پښتو له خدای پاک یو محبوب را پیدا کړی دی د 14 کالو په عمر کې دی او انشاءالله چې دی د 30 کالو عمر ته رسي نو دی به د پښتو دپاره ډېر څه کړي او ده به پښتو ډېره خوږه کړې او درنه کړي انشاءالله زما یقین دی په دنیا کې هغه قانون ترقی کوي چې د چا ژبه د نصاب ژبه وي د چا ژبه د مارکیټ ژبه وي د چا ژبه د عدالت ژبه وي او د چا ژبه د میډیا ژبه وي
هغه قومونه ترقی کوي. تاسو په دې ټوله دنیا نظر واچوئ، هغه قومونه ترقی کړې ده کومو چې خپله ژبه ساتلې ده. مونږ چې یو مونږ د بدبختۍ نه پردۍ ژبې وایو، چې پردۍ ژبې وایو نو پردي هر څه به وایي، پردی تاریخ به وایي، پردی مذهب به وایي، پردی روایات به وایي. نو خپلې ژبې ته به ټول دغسې راوړو څنګه چې دا شاعران لیکوالان ادیبان لګیا دي. د مخکتنې دا دستوره داسې چې په دې کې عموماً لیکوال چې دی نو هغه د هغه په حقله یا نظم ویلی کېږي یا د هغه په حقله نثر ویلی کېږي، خو په دې کې مشاعره هم وه. او زما یو کار پیښ دی نو زه به درنه وځمه. که تاسو خپل محفل جاري ساتئ، نورالامین صاحب محترم در سره دی، هغه به جاري، خو زه صرف تاسو ته یو څو شعرونه وایم او رخصت اخلم. خو تاسو ته مبارکي هم وایم ټولې پښتنو ته، ټولې پښتونخوا ته، چې محبوب زمونږ سره یو نوی داسې شاعر راغلی دی چې هغه ته به اوس د نن نه پس مونږ ماشوم نه وایو، هغه ته مونږ شاعر وایو. دا ماشوم نه دی، اوس دی د یو کتاب خالق هم دی، د کتاب هم لیکلی دی. نو دی الله دی وکړي اوس د ده د غم وکړي، څوک داسې غیرتي را پیدا شي چې په ده باندې ښه سبب ووایي، په ده باندې ښه تعلیم وکړي، چې دی د قام د رهنمایۍ سبب وګرځي، دی د انسانیت خدمت وکړي. دا جی یو څو شعرونه دي، یو غزل بیا به وړوکی غزل بیا. ستا چې د غربت نه په ځوانۍ اور لګېدلی دی، ستا چې د غربت نه په ځوانۍ اور لګېدلی دی، داسې راته ښکاري په سپوږمۍ اور لګېدلی دی. ستا چې د غربت نه په ځوانۍ اور لګېدلی دی، داسې راته ښکاري په سپوږمۍ اور لګېدلی دی. او لمر د ستمونو به نور څومره راټیټېږي، لا مرد ستمونو به نور څومره راټیټېږي، لا خدایا د انسان په ککرۍ اور لګېدلی دی. او مونږ په نغري کې اور غوښتلو، په تالي کې نه. مونږ په نغري کې اور غوښتلو، په تالي کې نه، خلکو ته د لاسو په نوړۍ اور لګېدلی دی. او دا یو بل غزل څه شعرونه دي چې ګل یې ګڼمه ګلستان خو نه دی، ګل یې ګڼمه ګلستان خو نه دی، یاره تصویر دې ستا په شان خو نه دی. ګل یې ګڼمه ګلستان خو نه دی، یاره تصویر دې ستا په شان خو نه دی. زړګی مې هسې بې موسمه یخ شو، سترګې مې وګوره باران خو نه دی. او وی به زما خو پرې اختیار نه لرم، وی به زما خو پرې اختیار نه لرم، دا زما ځان څه زما ځان خو نه دی. او جمهوریت که ډېر ساهو نظام دی، جمهوریت که ډېر ساهو نظام دی، زما د فکر ترجمان خو نه دی. یعنی یو جاهل او یو تعلیم یافته دواړه یو شان زور لري. جمهوریت که ډېر ساهو نظام دی، زما د فکر ترجمان خو نه دی. او په جهنم کې هم تیریږي ژوندون، په جهنم کې هم تیریږي ژوندون، د چا په یاد کې دومره ګران خو نه دی. او چې ګناه پیژنم بیا هم کوم، چې ګناه پیژنم بیا هم کوم، دا زه په خپله یم، شیطان خو نه دی. او د غلیمانو هسې خپې رپېږي، د غلیمانو هسې خپې رپېږي، یو اباسین دی څه کاروان خو نه دی. ډېره مننه د دې پیغام سره چې حمزه بابا وایي چې پرې نوزي پخکته پښتنو پښتو، کړی جگ تر اسمانه میړنو پښتو، کړی سر دا ستارونه د ملت د رباب، چې هر پرده غږ پېچې پښتو پښتو. ډېره مننه، الله مو خاره.